ستړي مشي خوشبختانه الله پروردگار مونږ ته د دې یو چانس را کړی دغه موقع مونږ ته مسید کړی چې مونږ د خپل خوار مظلوم او ځورېدلي ملت خادمان شو او الله پروردگار دغه خدمت زمونږ په برخه کړی الله دې دې امتحان کې مونږ ټول کامیاب کړي مونږ او تاسو د افغانستان د بیچاره مظلوم ملت یعنی هغه دردونو ته هغه زخمونو ته باید پټې کېدو یا مرهم کېدو چې هغه په څه شي کېږي چې مونږ او تاسو په تعلیمي مسلکي او هغه زده کړې چې مونږ او تاسو د کاري ساحه کې په درد لوړو زده کړو قومانداني دا هغه اکاډمیک بنسټ دی چې د کورنیو چارو وزارت افسران پکې په ملي او اسلامي روحیه سمبالیږي او له همدې ځایه په قوي عزم او راسخه عقیده اسلامی امت او ټولنې ته د خدمت په موخه وړاندې کیږي خدمت د غازی ګرام فرسان د تحصیلی بنسټ د کورنیو چارو وزارت له لوري په 1300 ناتیم هجری لمریز کال کې د یاد وزارت اداري مینه تر چتر لاندې په خپل کار پایل وکړ په 1393 هجری لمریز کال کې د لسانس په کچه یو شمېر محصلین ترې فارغ شول خدمت د غازی ګرام فرسان د پولیسو د لوړو زده کړو قومنداني لنډه تاریخچه دا په 1409 کال کې تاسیس شوې ده چې په هغه وخت کې د سټاف کالج په نوم باندې وه بیا په 1495 کال کې نوم یې تحصیلات عالی باندې بدل شو او په هغه دور کې د لسانس او د ماسترۍ نه هم یو تعداد شاګردان فارغ کړ چې بیا د حالاتو په تیریدو سره دا بیرته سټاف کالج ته بدله شوه د امارت اسلامي د کامیابۍ او فیروزۍ سره سم بیرته د دې نوم په تحصیلات عالي باندې بدل شو او د همدغه عنوان لاندې خپلو هیوادوالو ته د پولیسو مسلکي زده کړې ورکوي انشاءالله آباد بکړو په 1395 کال کې د ماسترۍ په کچه پروګرامونه پکې پیل شول او یو شمېر د پولیسو منصوبین ترې فارغ شول په دې اکاډمیک چاپیریال کې د شاملو لوړپوړو افسرانو لپاره بیلابیل مضامین لکه د پولیسو حقوق او دندې د جرمونو پر وړاندې مبارزه اداره او مدیریت ترافیک کریمنالیستیک د جزا حقوق شرعي دوره او داسې نور بیلابیل مضامین په علمي او عملي بڼه وړاندې کیږي غړو یې آباد مدام د خاکي د اسلامي امارت له فتح څخه وروسته بیا تر اوسه دغه بنسټ وتوانېدل چې یو ځل بیا په اسلامي او ملي روحیه مجاهدین او منصوبین په مسلکي او عقیدتي زده کړو سمبال وروزي او ټولنې ته یې د خدمت په موخه وړاندې کړي لکه څنګه چې زمونږ پولیس ځوانان یا پولیس مجاهدین اعداد یا عسکري کوي څنګه چې زمونږ دغه پولیس ځوانان اعداد فکری کوي څنګه چې زمونږ دا پولیس ځوانان اعداد تخنیکی کوي د دې پولیسو د پاره اعداد یا اخلاقیم پکار ده چې دوی به اعداد یا اخلاقیم کوي دوی به معاشره کې د خلکو سره د ښو اخلاقو مظاهرم کوي ولی پولیس خو د ټولنې خدمتګار ده
او د دې پولیسو ایجاد یو داسې نه چې په دې دور کې ده د پولیسو اثبات او ایجاد چې ده دا د عهد رسالت نه ثابت ده د رسالت د دور نه د دې دغه معمول دا ده چې دې د ټولنې او د ولس خدمتګار قوم ده ازبک پښتون تنج ټول سره ورونه دي یوم الدین یوم مذهب قماندانی تحصیلات عالی پلیس یک نهاد اکادمیک بوده و طی سالیان متمادی تلاش بر این کرده تا بتواند نیروهای پلیس را به روحیه اسلامی و ملی آموزش دهند. دی داره او کولی شو دی اسلامی امارات دی فتح سوروستا دی حق مجیدینو چه مسلکی روزنه ندرلودلا و بیلا بیلو برخو که دی روزنه زمینه ارتا برابره کی. چه دی اغیه جمله سخه دی جنایی جرمونو پرولان دی مبارزه کورس دی درهگره پرولان دی مبارزه کورس دی ترافیکو د لوجستیک د امنی و عملیاتی کورسونو او همدارنګ نورې برخې چې شرعي برخه ده زمونږ په هغه کې دوستان وروزل خپل قطعات ته معرفي کړه کوم چې د پولیسو شعار ده چې د ټولنې پولیس د ټولنې خدمتګار دی وکولی شي چې واقعا هم د ټولنې ښه خادمان شي. کشفي ارګان په ټولنه کې دوه اساسي وظایف لري چې یو د جرم مخنیوی ده او بل د جرم سره مبارزه ده یا مجادله ده. مخنیوی هغه پالت ده چې مخکې د ارتکاب د جرم څخه چې شیوه میتود روش ځان ته ده او مجادله هغه پالت ده چې بعد د ارتکاب د جرم څخه صورت مومي، یعنی د جرم تشخیص، د پایلونو پیژندنه، د هغو نیول، جرم په کشفی و تحقیقاتی مرحله که په هغو باندې پزبات رسول. این نهاد تحصیلی در بخش های رهبری و مدیریت، کرمنالیستیک، حقوق جزا، ترافیک، لوجستیک، کامپیوتر و بخش های دیگر منصوبین پلیس را آموزش های کوتاه مدت، میان مدت و دراز مدت می دهد. ده شخص احتمالا باید نوشته که معذر که چه احتمالا ده حاله مدن نگاه سخه چه دلته ده تشویر بیانوی چې د دروازه کې دغه سی حالتونه ځاینه و اته رسموي هم صحیح سره چې دغه سی ځاینه و لاشم فرندل ته شو د لاسوي چې بیرته تنفس واخی او الخام تر اخره نه درغلی ګور دورانی دغه ور کړی ده دغه ګور نرمه حلقه ده ګور تخنیک او تاکتیک هم په داسې شکل استعمال کړی چې ګویا پولیس اخفا کی چې د خپل ځان یې وژلی ده دغه سی تصویر موږ وینو ګوره په دې میزابه کې هیڅ حالتونه سوروالی نه ښکاري ما تاسو ویل لکه د لاس ورغوی او پوستکی د لاس په دې شکل موږ تست ښکاری نو دلته ویلی سو چې شکل ګوره ګلابي رخمه ګلابي رنګ لري په دې ځای کې دغه تیر چې دوال سوی ده ګلابي رنګ لري نو دلته موږ ویلی سو چې احتمالا دغه شخص په نرمه حلقه باندې حلقه ویده سوی ده او دلته موږ تست په تصویر کې ښکاري دا مدی عدن وطن دا غم دی روح وطن د لوړ زده کړو قمانداني د هغو محصلینو لپاره چې د لرې پرتو سیمو څخه د زده کړو په مخه راځي منظم د خوب ځایونه مجهز کلینیک د سپورت ځای دا افغانستان هیواد دا موده مسکن مدفن او اسری کتابتون لري دلت دا خوش احسان دیر دا خوش علی احساس هر یو مسلمان دیوازی دی افسرانو لپاره دا اکادومی جوڑه ده او پا مختلف و بخشونو که دیتا کورسون ورکده شوی سپاغی که اداره ده ترافیک دی مدیریت و رهبریت ده او جرم شناسی ده سازمان یافته جرایم سره مبارزه ده او دولس هغه موږ لرو د پولیسو د زده کړو برنامې په دې ټولو کې ملګرو ته مسلسل تربیت ورکړی کیږي او الحمدلله موږ خو ډېر مطمئن یو چې ملګرو د دې نه ډېره استفاده کړې او ښه استفاده یې کړې هغه ملګري سي ټول کړو وړې صلاحیت یې خپل ځان ته ورکو نو چې دلته هغوی زده کړې کړي دي نو انشاءالله چې د ولس به ښه خدمت کوي ځکه موږ د مسلکي زده کړو سره شرعي دورې هم لرو چې دواړه هماهنګ ملګرو ته پا
په یو وخت باندې هم اسلامي تعلیم او هم عصري دواړه ورته ورکو، نو ملګري چې د دې ځای نه ځي هم د هغو هغه مسلکي ترقی شوي او هم اسلامي اخلاقو کې ښه ترقی شوي، موږ پرې ډېر مطمئن یو. قربت خدمت خدمت قربت خدمت خدمت د غازی ګرام خراسان. پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي چې الله د خپل بندگانو سره د اویا میندو نه زیاته مینه لري. نو موږ او تاسو ته الله پاک وایي چې که تاسو د الله سره مینه لرئ، نو بیا د رسول الله تابعداری وکوئ او د هغه په سنتو باندې عمل وکوئ. د رسول الله په اتباع او د هغه په سنتو باندې عمل کولو سره الله تاسو سره مینه کوي او هم ګناهونه معاف کوي. که مخکې درنه سهو او خطا شوي هغه هم درته الله پاک معاف کوي. قل اطیعوا الله والرسول فان تولوا فان الله لا يحب الكافرين. بیا الله پاک انسانانو ته وایي، مسلمانانو ته وایي، پیغمبر علیه السلام ته وایي چې اوه دې خلکو ته، مسلمانانو ته ووایه یا عامو انسانانو ته ووایه که په هر قوم دي او د هر ژبې دي، اطیعوا الله والرسول تابعداري وکوئ د الله او د الله د رسول. فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. کدی د تابعداري نه وګرځېدل، د الله تابعداري ونه کوله یا د رسول الله تابعداري ونه کوله، نو دی ایمان باندې پاتې نه شو. نو چې په ایمان پاتې نه شو الله بیا محبت نه کوي د کافرانو سره. هغه څوک چې د الله نه مني یا د رسول الله حکم نه مني یا د هغه اتباع نه کوي، الله بیا د دغسې خلکو سره مینه نه کوي، د دغسې خلکو سره الله پاک محبت نه کوي. اسلامي امارات له فتحې او پیروزۍ وروسته بیا تر اوسه د دغه اکاډمیک بنسټ څخه نږدې 1300 تنه منصوبین او مجاهدین له مسلکي او عقیدتي زده کړو وروسته فارغ شوي او دا لړۍ لا دوام لري. یوازینۍ غوښتنه محصلینو نه دی چې خپل ټول ملګري دې ته وهڅوي چې تعلیم وکړي، نو دا بار بار ورته وایي چې خپل هم تکلیف وباسئ، زحمت وباسئ او ځان کمال ته ورسوئ او نور ملګری هم دې ته وهڅوئ. دا غوښتنه زموږ همیشه د ملګرو نه د محصلینو نه وي.